موضوع په الله ده. ګوره زه موضوع بیا درته ځنم. او الله چی شی دی؟ وجود دی چی شنه جوړ دی؟ څه ډول دی؟ سترګې، غوږونه، لاس، پښې چی شی دی؟ او د الله صفتونه څه دي؟ آیا د الله صفتونه ټول د موږ لپاره د موږ په خیر دي؟ او آیا داسې به وکړو یو نفر د خبرې وکړي، یو تې کوه او هغه دې کوي، او د موضوع په باب خبرې وي، شاوخوا به دي دا دواړه زیرو، نو ته خبرې درکوم و په غوږ درته ونیسو، بیا به هر څوک خبره سره پوه شي. او دا زه اول د موضوع څوک دی دا لرې که دا څه به درد خوري؟ صحیح شو، دای به کوس کړو، خبرې ورسره کوم و په غوږ درته ونیسو. صحیح شو، زه به داسې وکړم چې دغه د الله په اړه چې کومه څېړنه ما کړې، زه به بیا تاسو مخې ته کېږدم او په دې باندې زه په وپوهېدلم. زه وپوهېدلم ښه، اجازه دې ده خوښه دې ده نصب ننګ صاحب؟ خود بالکل صحیح، مننه ډېره زیاته. ګورې د سورت نمل په یولسم، بخښنه غواړم، د سورت نمل په اووم، اتم، نهم او لسم آیتونو کې دغه غوږونې یاداشت کړی. الله چی شی دی؟ الله اور دی. د سورت نور په 15 آیت کې الله نور دی، رڼا ده، او مثال یې ورکړی د داسې رڼا چې لکه بله ډیوه په تاخچه کې. بیا د سورت بقره په 55 آیت کې الله تندر دی. د سورت بقره په 3 آیت کې الله چی شی دی؟ الله پټ دی، غایب دی. او بیا د بیا په بل آیت کې د توبې سورت په 13 آیت کې الله رڼا لري. ښه، د توبې سورت په 13 آیت کې الله رڼا لري. او د صاف سورت په 14 سورت دی، د هغې په 8 آیت کې هم الله رڼا لري. ښه، یعنی اوس دلته د الله د وجود اجزا څه شول؟ څلور ډوله شول. اور شو، بلې، د نور د سورې 15 آیا، او د نور د سورې 15 آیت کې الله رڼا ده. په نمل سورت یا د میږي سورت په 8 اتم آیتو کې الله اور دی. د بقرې سورت په 55 آیت کې الله تندر دی، په 3 کې الله غایب دی، پټ دی. او بیا د صاف سورت، اصاف سورت په 8 آیت کې الله رڼا لري. وردک صاحب، قرآن کریم در سره شته؟ او سورة الحاقات، قرآن چپتر 69:17 ورس تو گوره پلیز. اغا خو بیاد دی، اغا دی چی پا اغا بانده ناسته یا پا عرش ناسته یا اخو بلا موضوع ده، پا اغا غگیگو بیا یعنی اغا تا بیا در سره وایم من اغا ترازم، او اغا ترازو صفتو تا چرا شو اغا ترازو بیا دلتا دی الله دی وجود پا ډول باندې خپل الله وایي چې الله مثال ورکوي. بیا د شورا صورت کې الله بیا څه وایي؟ د شورا صورت په 8 آیت کې، په بخښنه غواړم، په 13 آیت کې الله وایي لیس لکه مثلی شی، هم مثال ورکوي هم یې ردوي. راتش راپورته شي، دوست راپورته شي، مال مغال به نه کوو، تاسو خبرې سره کوئ، موږ به غوږ ونیسو. امید صاحب تاسو یو ودرېږئ چې زه د الله په وجود په جوړښت وغږېږم، اوس یې په وجود په ډول غږېږمه، بیا یې په صفتو غږېږمه، بیا به بحث پیل کړو. دوهمه موضوع زموږ د الله په وجود په ډول ده. الله د مائدې سورت په 16 آیت کې الله دوه لاسه لري، صحیح شو. د فتح سورت په 10 آیت کې الله یو لاس لري. ښه، او د ا
پنڈے یاد کرنے وا ورتک سے کی پنڈے دے بقرہ سورۃ پو یو سلو و دشم آیات کی اللہ خواہشتا دے او پو حدیث کی اللہ بخلری دے زغا حدیث راو باسما بخانا غوڑا ما او دے بخاری حدیث چلور زواتا سو چلور نه چلویختام چلور زواتا سو چلویختام او چلور زواتا سو پنزو سام کی اللہ بخلری او د بقره سورت په یو سل پنځه لسم آیت کې او د بقره سورت په یو سل دوه سوه دوه اویم آیت کې یو اویم آیت کې الله مخم لري ښه او دا د الله جوړښت شو بیا په احادیثو کې راغلی دي چې د مسند احمد دی بخنه غواړم صحیح بخاری دی مشکات مصابیح دی او صحیح مسلم دی چې په دې کې وایي خلق الادم على صورته یعنی آدم و انسان چې کوم مخ و لاس و پښې لري دا یې د الله نه کاپي کړی الله خپله کاپي ده ته ورکړې ده او په بل صورت کې دغه یو اخري خبره کوم بیا مخکې اوردک سیب ډیرو بخت دغه تا چې اوس کوم څه وویل چې الله تعالی کاپی پیسټ کړی یعنی انسان یې داسې خلق کړی لکه خپل ځان کنه او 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 د سوات څه وایي اوردک سیب بدیغن د الله د لومونو څخه یو دی چې الله تعالی خلقت کوي داسې خلقت کوي چې د هغه بې مثال ای یعنی نقل نه کوي کاپی پیسټ نه دی خو دې کې څه وایي او دلته حدیثو کې وایي چې خلق آدم علی صورته په خپل صورت جوړ کړای او د سوات صورت په څلور اویم آیت کې وایي چې انسان یې په دوه لاسو خپل جوړ کړای آدم دلته دوه لاسونه لري خو اوس دې الله چې څه ثابت شو مخه ثابت شو دو لاسونه ثابت شو وجود ثابت شو پخه ثابت شو دا دی الله دی وجود داول دی اوس مگر ازو دی الله صفاتونو ته دی الله دی صفاتونو په اړه باندې ډیر صفاتونه دي خو اول سورت اخلاص دی چې الله وای یو دی بے نیاز دی اذا نه څوک نه دیږي دی بل ځای کې وای الله شتمن دی او بل ځای کې وای الله مهربان دی او بل ځای کې وایي چې الله رحیم دی او بل ځای کې وایي چې الله عالم دی پوه دی او بل ځای کې وایي چې الله څه شی دی چلباز او دوکباز دی او مکر او مکر الله والله خیر الماکرین او بل ځای کې وایي چې الله دا مکر ننګ سے اگر همایون وردک سے دا آیات چې دی وسول د دې پښتو ترجمه ډیر واضح هته کده څه وایي زما زم دي ته دا باس دی دا باس یعنی څنګه چلباز یعنی څه دوکا باز یعنی دغل باز دی یعنی څوک چې دوکی کوي کنه دوکا ادم ورسره دوکا کوي بیا او او و ما کرو څوک چې ما کر کوي او د خدای سره وای ما کر کوي بیا وای خدای چې دی والله خیر الماکرین یعنی د ټولو دوکا بازانو یعنی چل بازانو نه وره دی دلته الله دا وای ښه ايش دا خور مو ايش دا شي دنیا او ايش دا بارك الله في عمرك بس دا یو سره پنځم آیات بقره دا تاسمه ته ودل بیا و یو سره پنځم آیات بقره هغه تفسیر چی وو خا رازو دی ته ورغه غونی سه موږ اول رازو دی الله ست بحث پیل کو چې دی الله وجود چی شنه جوړ دی ګوریا دی الله دی وجود دی جوړښت مساله چې شپږ مسلې دی هغه دی ورسره پټاکار دی آیا الله ور دی رڼا ده مثال دی بلی ڈیوی دی پتاخ چکی تندر دی غائب دی که رنا لری که یوشای رناوی خپل رناوی نو آغا دی رنا نه چی شی یه اخیستی دی که یوشای خپل نور وی دی نور پیسلا دی چی شنه راوزی که دا وور وی نو دی وور نه خو رنا راوزی اما که در رناوی
بیا ور څنګه تی راوځي. یعنی دلته خبره خپله تکری ده، یعنی دغه آیتونه د الله د الله د وجود په اړه چې دي دا په ټکر کې دي، کوم یو یې ومنو کوم یو یې سم دی. دوهمه مسله د لاسونو د پښو یې، آیا الله همداسې مخ لري؟ ته موږ نه هم ښایسته دی، یو لاس لري که دوه لاسه لري، یوه پښه لري که درې پښې لري، آیا جنسي آلات سامان هم لري، ډګ او د شیان هم لري که نه لري؟ که نه لري انسان ته یې د کومه ورکړی دی چې وایي و خلق آدم علی صورته، آدم یې په خپل صورت جوړ کړی، نو خپل صورت یعنی دای هم د شیان لري او که نه لري، دا پوښتنې دي. او بله مسله د الله په صفتونو باندې چې صورت اخلاص کې وایي الله یو دی، خو لس ځایو کې الله ویلی دی چې موږه نحنو نحنو نحنو. ملحده ده د پښتانه کالي وباسه، د پښتانه لباس سیسته که ملحده؟ مننه مننه. بل ځای کې چې الله وایي چې الله بینیازه دی، الله که بینیازه دی په صورت توبه 113 آیت کې وایي چې ان الله اشترا من المؤمنین انفسهم، د بینیاز الله د مؤمنانو نه ولی نفسونه یې اخلي. صحیح شو؟ دلته الله وایي چې زه بینیازه یم، خو د تغابن صورت په 14 آیت کې الله وایي الله پور غواړي، ان تقرض الله قرض حسنا الله پور غواړي. صحیح شو؟ د عذاب صورت په 15 آیت کې الله ته زور رسیږي، وایي چې ان الذین یؤذون الله، څوک چې الله ته تکلیف رسوي، زور رسوي، تاوان رسوي، بینیاز الله ته څنګه تاوان رسوي؟ که چیرې د الله بینیازه وي، هغه د حاقې صورت 14 آیت او 18 آیت چې تاسو ووی چې کله قیامت ورځ راشي آسمان وشکیږي یا وچی وي، او د الله عرش اته ملایکې په اوږو وړي. که الله بینیازه وي، نو الله څنګه انس او جنس عبادت ته څه اړتیا لري؟ او که چیرې الله بینیازه وي، نو الله مرستې ته څه اړتیا لري؟ چې الله وایي چې که تاسو چیرې د محمد صورت په 6 آیت کې وایي یا ایها الذین آمنو، ای کسان تاسو ایمان راوړی، ان تنصر الله ینصرکم، که تاسو الله ته مرسته وکړئ الله به تاسو ته مرسته وکړي. یعنی دلته د الله د بینیازۍ مسله خپله الله په قرآن کې رد کړې ده. بل ځای کې چې الله وایي چې الله غنی دی، شتمن دی، نو الله پور ولې غواړي؟ الله مرسته ولې غواړي؟ او بل ځای کې چې الله وایي چې الله عالم دی، نو الله د قرآن په اوو آیتو کې وایي چې مځکې او آسمانونه یې په 6 ورځو پیدا کړي دي، خو چیرې د فصلت آیا از صورت ته ورشه یا د حمیم سجده هلته د الله نه دغه د مځکې او آسمانونه جوړښت 8 ورځې شوی. او که چیرې الله عالم، په قرآن کې د میراث په مسله کې تاسو لاړ شئ د میراث مسلې ته، په میراث کې الله هلته اشتباه کړی ده. کله چې تاسو میراث ته لاړ شئ، په میراث کې قرآن وایي چې کله تاسو میراث ویشئ، تاسو باید څه وکړئ؟ که د یو چا درې لوڼې وي، هغه ته تاسو باید دوه درې برخې ورکړئ، او شپږمه برخه یې مور و پلار ته ورکړئ، او څلورمه برخه یې ښځې ته ورکړئ. نو په دې اساس سره که څوک تاسو د حساب وکړئ، دا یې اوس ته وکړل ورکړه ډنګ. په دې ځای کې که چیرې یو څوک مړ شي، یو لکو 20,000 افغانۍ د هغه نه پاتې وي، نو د دوه درېیمه برخه یې که چیرې لوڼو ته ورکړې، دوه درېیمه برخه د یو لکو 20,000 80,000 کیږي. 80,000 که لوڼو ته ورکړې، او شپږمه برخه چې 40,000 کیږي مور و پلار ته ورکړي، دا یو لکو 20,000 خو لاړې، ښځې ته یا مېړه ته هیڅ هم نه پاتې کیږي. یعنی دا یې بله غلطي د الله د عالمیت. بل ځای کې وایي چې الله په غیب باندې پوهیږي، دا په دې هیڅوک نه پوهیږي چې هغه د بارانونو او
د مور په ګډه کې د ماشوم په جنسیت پویدل وای په دی الله پویږي. نن هغه د الله د غیب مسله هم هغه د ماته شوې ده او د الله غیب نن تاسو ګورئ چې هغه باندې انسانان پویږي د ماشوم جنسیت انسانان پیدا کولی شي او په وریځو بارانونو باندې مخکې د مخکې نه انسانان د سټلایټونو په مخ باندې رادارونو په مخ باندې پوهیږي. نو دا د الله د عالم الغیب مسله هم ماته شوې ده. بل ځای کې چې الله وایي چې هغه عادل دی نو بیا مکر ولې کوي؟ چې الله وایي ومکر ومکر الله والله خیر الماکرین، یعنی آیا الله مکر کوونکی دی؟ عادل مکر کوي؟ بل ځای کې چې الله صفات لري وایي چې دی مهربانه دی، نو تاسو چې الله د مهربانۍ ټکر په قرآن کې ګورئ چې د هود د بخښنه غواړم د هود په قصه کې د هود قوم تباه کړی دی، ټول یې خطر کړی دی، یوه ورځ یې په هغو قوم باندې سیلې او بادونه لګولي، ټول یې وژلي دي. یعنی هغلته د ماشومانو د حیواناتو د بوډاګانو د نباتاتو د څارویو دو څه ګناه وه. یعنی عادل الله داسې کوي. د نوح په قصه کې معینې قصه ده او د لوط په قصه کې معینې قصه ده. نو یې دونه ښکارېږي چې دغه صفتونه د الله په خپله په قرآن کې په ټکر کې دي. دا ګورو اوس دغه قرآن که تاسو را واخلی دا نن په حکومت کې د الله صفتونه تطبیق کړی دا خو تباهي راولي، د همغه بربادي راولي، د تانه یو محمد جوړوي او تباهي چې محمد کړی ده انسانان غلام کړي، دا خو عادل نه شو، انسانانو باندې جنسي تیری وکړي دا عادل نه شو، د انسانانو میراث سمونه شوې ژوی دا عادل نه شو. آیا دا په حکومت په کوم ځای کې موږ تطبیق کړو؟ دا د تطبیق وړ نه دي. که یې تطبیقوي دغسې موږ ته تاوان رسیږي. نو ځکه دا ثابتېږي چې قرآن او حدیث دا سټمپان په ساعت دي. او وردک صاحب ډېره مننه. خو مخکې له دې دغه اوس چې تاسې د قرآن پاک کوم آیاتونه وویلې، نو ملګري د مهرباني وکړي که کومه پوښتنه لري یا د دې ته ځواب لري دغه هغې ته غورای محمدیه مهرباني دې وکړي خپل ځواب دې ووایي یا دې سوال وکړي. دغه شیوزر 238 مهرباني غږ لري یې دلته